ولدي خذ دماغ دل دل لاير ده عشان تداي لقي كم كا ولدي خذ دماغ بوغكي بيا ببخوكي بيا ده خبر ريت يلا ده تشابين بي دل ده تشا كومنت كلي كلي دي نا قاب لقي سيدة وفيم ده سيدة بس سيدة زهر سيدة وميكروم بو اسنان دي خير نشتا مینا تا ته فل چالنج ده ټول خلک دلته شین خر ناس ته دلته دوه خدای ډیر ګپتران ناس دي دلته دنیا ناس ته دا پر کاندې ته ایم ایم ناس ته ده ایت خال یا مینا ګوره مینا شیرونه میرونه نشته دلته نه سیدا دلته ایس کې ناس دا غوې چې مینا ز پرواز هم لرم خو ته زر کو یو زل بوس راجی کا چې ز یو زل جزای کوم درته مال خان آزاد افغان هم دا خبره وکړه نو ستا بس لږ خیر وینن پول درته چالنده پول دستا ګپتران ته زما خو ته ګپتران چې ناس کنا ټول د ریچ ریچ کسان دلته ناس ته ګپتران ټول غریبانان دلته سید تا ته پول چالنج نن ما ټول ستا خو ته غریبانان ناس ته غریبانان سید سید سنگي نور ولا الحمدلله زه شایم الحمدلله شای سیتونه د خدي کرې ده شکر ده سایل ویلکم ورځ بخیر تر شوا کارونه برونه دخو دستا شکر شکر قضا سید محسوس ماته ټول ورځ ټول ورځ نه هڅه سی ویډیو غاړي ډکولې بیکارو ما اسی اسی خوب میوکو نه دوستانو ګورم مینان خوب کی نه بلشي کی مینا ماشاءالله ضرور پنده ځای کار کوي پیسې خډیر پیسې ورسره دی ښا کولنځه کول بیکارو مفسته کس ګورې مینا څخه غلې وکي پیسې ته وغه کنه به جوړ ورسره وکي قسمت به مخوي پیسې به ته وغه خډیر پیسې ورسره دی ښا سیدا او ترکیه کې 2-3 کورونا لري اخی سیدی دبي کې 2-3 کورونا لري د دې کرایا ټول دې ته ورځي ښا او ها بوس خبر ده ما باندې دوستانو سلور کسان سلور خبر دوه درې موټران لري ماشاءالله مینا ته او چې شې ورته ولې ورشه فوشه کنه هم زبان سره که سوې ته سوې ګای سلور ګلان پر کای دوه کسان دوستانو دوه کسان یس محتاج مننه یو کس بل دوستانو یا مینا نن نه کښټ ټک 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 ول خوري نن به خلک ساسه ټک ټک ول خوري ټک ټک ول اوس ګوره دوستانو ډبل ده ایس کے آزاد افغان دوستانو ډبل ده خان بوس 1-1 ده خان دا ون ون بیسټ اف 3 مخ پنشمه تو پاس پنشمه وکا سو ده پاسا بیسټ اف 3 ده بیسټ بیسټ 3 پینځه در راورا بیسټ بیسټ اف 3 ده پینځه در سکور ده کو پاسا دې زبنګ یو نوې کسا ایس کے ډبل دوستانو ډبل ویلکم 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 روشای شای شای سکور پوش کتا ګورت بس هر می پلیز خوش که دست کس سوگ دیدنو ایک کس رو گرده آزاد افغان دوستانو دبل برو ویلکم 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 دست سوگ دیدنو والا که پتی لگی گی خیدر منانا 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 غلی کنه دی غریبانو با مینا دست کور دیو گره دی غریبانو مینا دست کور دیو گره دلتا بدمشیر کردی دن ای اوکرین والا سکور پوش کام ایس کے ڈبل دوستانو ڈبل بس ڈبل جی ڈبل دی روح لا گایز پینزه زره پینزه زره ورسه بوس آمی خیدار شریف اتال روح الله ماشاءالله دا ولټه په کوي کنه تاسو خو یو کسټمر پرېګ دی یو کسټمر پرېګ دی دوستانو دوستانو ټول ډبل ټیپ ټول ډبل ټیپ بو سو کوي کسټمر سمره سمره روان دي ټول ګرزه ولې خندې کیته غرق شي شازه به تاسو را ګورم ایوري ټایم نیکست ټایم خازه بستا ما کور کې ستانو چې کوم دی په دیوالو باندې کنه زه بهغه ته ور ور کوم ما در ټول ستا خو ته ګپټران چې کوم دي دا ریچ ګپټران نه دي ټول غریبانان دي زما دا تر اوسه پورې خلید زما ارمی اخته ده کنه کلیله بچی سلام شي کلیله هم راغله کلیله بچی لایو روشا دوستانه ټول سټیپ شیر ټول دوستانه هغه سټیپ زره روح لا په حال وس ګور هغه موټر چلوي شریف اتل چې کوم دی هغه موټر چلوي دی په ډرایو باندې دي مسروبیات لري دا خو د دوه کسان چې کوم دي دا خو اوس ګرمۍ کې سټارټینګ یې واخستو ها او ما ته خو لایف وي ها سید سید زبر اوس تاسو را ګورم دوستانو سنایپ اخر کې سنایپ نه لا سکور مو زای ته او ما سره دا قسم ده ان شاء الله شاه شاه افغان او او من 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 تاسو ټول ولګي من پیسې دار ده من سره پیسې ډېرې دي کور کور به ما جوړ شي ژوند زندگی به ما جوړ شي ته تا نه خو زیاته پیسې دار نه يم ته دوستانو مینا پیسہ دار د ګوره خا مینا پیسہ دار د ګوره خا کوین آل د خو ایتا کورو ندی ایتا دی ماشاءالله ټول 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 شتا اما چې ارسو بچا په نصیب شولم دوستانو ټول ډبل ټیپ کنه ګایز ټول ټول ډبل ټاپ وکي ټول استا دولت استا پیسې ها دلته کسان کومنټونه کوي ما دې تاسو ورشه مینا خو ته ورواوړم ها ته ډیر ورانه ټول دیتا دی
ولا کوي که څوک دې میک اپ پیسو هم ورسيږي. مینا میک اپ نه کوي شریفه. شریفه مینا میک اپ نه کوي. مینا میک اپ نه دی کړی. څه چې میک اپ کوم په مخ مې دومره دومره دانا کوي راځي چې زبې هغه دې نه هغه نه وګورم. مینا څه وایي چې ما میک اپ نه دی کړی. شریفه دل خبره دې بچي خراب شو. دوستانه سنیپ مینا او یو کس 5000 تا داز شو او خو نشو دا دې ستا بد مشي وا دا دې ستا حالت او ستا مونږ باندې دومره دومره چې دې په مونږ وهلې دا دې ستا پنشمنت کبوس بوس کس پنشمنت وکړه اے دوستانه ستا ټول حیدر جان مننه ګره مینا په چې حالا راته ناس خوښسته خوښسته کمنټونه کوي دومره زه پیګرانه یم هو زه فکر کوم زما خپل ارمی دا دومره مینه ناکه خلک ټول راضي ته مینه کوي. آفرین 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 کینگا ویلکم بچه بخیر راغلی کینگا. مینا دا کینه ته پنشمنت نه زما پنشمنت شو ها زکه پی زل پاکه کولې کیده کیده کینگا بچش کینگا کینگا التا نه دلته وکا چې په مینا باندې پنشمنتونه وکو یو خواته ورنشي مینا ته ورنشي شیطان خبره وانه منی شیطان خبره وانه منی ظالمانه زما یو گیفتر دی وځي خو ته ور واوړم مینا خو ته ور واوړم د شیطان منی مینا او زه خبره دی راشه او دې خو راشه دا ډیر ښه کار کوي تا ته جزا درکی کینګ په کومنټونو کې وځړې چې لاړ نشي خو ته وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته دوستانو دا بایتو ګټو خو او شاهین یا کینګ شاهین مکه واخر چی شاهین مکه وا مکه دبل ټیپ کو کرا دبل ټیپ کو وا شاهین مننه کو مننه کو ژوندای دی شاهین ژوندای دی وکو ګورو طالبان دل درغلی دی خرچی شروع کردی دی طالبانو مینا استاد زیدا بیشار اوگرا اوگرا سیدا او تو سیدا من نه شاین ډیر زته من نه قربان دي شون ژوندای دی ژوندای دی شاین دی مینا سره دی هم من نه دوستانو ډبل ټاپ خو ما ام بی پیسو کیږي په مفتو کیږي دا ډبل ټاپ کوي کنه لایف خو در سره شیر کې دا غریبانو مینا غوټه کوي سلام مننه مننه اید محمد هم چرمه مننه بوس یو چی شی وای کنا ما دوستان دوی کی بوس را دی زان سره نن چن را ودي سندري وو شي سره پنشمنتونه وکي پنشمنتونه سندره مندره دوستان وو کسان وو ګلان که ته هر ټیم خرید غسه هواي سو ته خدي ګوګل سو هواي د زړی نه وای د ته خو د ګوګل نه وای خو وی وای ها نه نه ګوګل شروع نه ما ته خن نه را کوي خپل جوړ کړی زړی نه وای خپل وای نه ولا کمنټونه یو شین سلی کړی مینا یو ځان زما خو کنن وای کا مینا وای کا ځان وای کا مینا وای کا ځان ته دا وګټه زی درته کوم چې مونږ وګورې دې مینا مینا څنګه زم زما وای کومه درته باور وکا وای مینا ګورا وای ګورا مکوا نو زی وای دې هم نه پرې کېږي دې کامره کامره دلګه صفه کا کامره دلګه صفه کا نه پیګم دزما مینا اکبری سلام علیکم سلام درې صفا چې زه کلیک ور باندې وکم اوس صفا شو اوس صفا شو اوس یې شو توبایل نه دوستانو ډبل ټیپ لایک شیر ډبل ټیپ ډبل ټیپ چې ګلان در ته پوره کوي د غریبانو مینا ورشه ګران ورته پوره کوي ورشه کسان ورشه ورته پوره کوي ګلان ستار می ټوله دی خو راغلا انا حتی و درور دي دل اغالین الینا ته ورنشي الینا الینا ګوره کته ورغه حالات به خراب کی خو اوس یو چی وای یو خو دستا موبایلونه ټول اورس موبایلونه کې مصرفې ټول اورس ته چی کې خبر دی مانه نه کومه موبایلونه کې ولادت درته وای خیمه خندان به مړشه درې موبایلونه پرته دي ودا سهل دا لایف خو چې راځي هدا خلک دې لګه تفریح وکړه دې فکر بل کلک دې ذهن بل کا ټول اورس هم دا موبایلونه ټول اورس زاندې لګزره وګوره وین سکور پوش کا مخان دیگا سکور پوش کا مخان دیگا دوستانو ته بایټ وی شو شروع کړی دی ولا جبې شاکه